او زه یو غلام یما کدا کم پرس مشران پرشتیا دی وطن دی خاورت د مور سیت ورکوی نو وادی وری د دې ریاست پر خلاف یې چې هر فیصله په کومی لیول وکړه ان شاء الله چې بیا به موږ خپل مقدمه هم ګټلې وي بچیا په دې خاوره باندې ستا هیڅ حیثیت نشتا کچرته دا سرداران دا ریاست د مفاداتو تحفظ کوي لکه چې وای کو نو پکار دی چې دا ځوانان بیا د هر چا نه که منظور پښتین چرته نه کوي داسې یوه قومي بیانیه ته نه تیارېږي اول به زه د منظور پښتین نه دا بغاوت کوو او ټولو سیاسي ګوندونو ځوانانو ته وایم چې بیا د خپلو لیډرانو نه د خپل تنظیم نه به تر هغه وخته پره بغاوت کوئ چې څو پرې یو مشترکه پلان راوړی نه منظور پښتون کو د انسانیت د پښتونوالۍ هر توهین هر تزلیل په دې خاوره باندې وشو او دغه تزلیل یې په مخ روان دی خبره دا ده چې پی ټی ایم په تیر څو کالونو کې خپل کام خپل وطن او د دې سره په قومي او په بین الاقوامي سطح باندې په تیر څو کالو کې د پښتون کام بیانیا راوړه او نن دا بیانیا د دې وطن هر بچی تا هر کشر مشر ته رسیدلی ده خو د دې هر څه باوجود د دې استعمار دا د سامراج ټیکادار په دې خاوره باندې ظلم زیاتوي تذلیل زیاتوي او حتی کې دې ځای ته راځي حالات چې منظور پښتین چا چې شعور ورکو چا چې په دنیا کې او په دې وطن کې د پښتون مقدمه په صحیح معنی راوړې ده د هغې تر دې حده پره تذلیل کیږي ملګرو په مسایلو باندې خبر خلک یو په وزیرستان کې چې کوم ټارګیټ کیلینګ دی په جنوبی پښتونخوا کې هغه دی که د شمالي وزیرستان سره زر دای په زور وړي دغسې اوس ملګري خبره وکړه چې په شیرانی کې دا یخته دی خبره دا ده چې اوس وخت د جذباتو د تیز خبرو په جذبات کې کوم راوستلو نه دی مزید په سړه سینه په یو فکر په یو دلیل باندې خپل جدوجهد مخته بوتل دی خبره دا ده چې دې کام ته خپله مقدمه ګټلو کې کوم کوم قدم دی چې اخیستل ورته پکار دی اول خبره تر څو پورې چې پښتین کوم خپل ځان خپل نسل خپله خاوره غلامه نوی ګڼلې دا یې نوی تسلیم کړې چې او زه یو غلام یما که په کور کې د پښتانه بچای پیدا کیږي په کار دی چې په اذان نه مخته د ده په غوږ کې د ده مور پلار دا پیغام ورکړي چې بچیا ته په یوه غلام کور کې په یوه غلام خاوره باندې په یوه غلام کام کې پیدا شوې تر څو پورې چې دغه احساس نه وي شوی چې هر بچای دې په دې نه وي پوه شوی چې بچیا په دې خاوره باندې ستا هیڅ حیثیت نشتا ستا د وجود حیثیت نشتا ستا د وسایل حیثیت نشتا ستا د بقا حیثیت نشتا ستا د شناخت حیثیت نشتا ستا د ممبرۍ دا حکومت چې کومې افسرۍ ورکوي کومې ممبرۍ ورکوي دا دې هیڅ تر هغې ورځې پره هیڅ حیثیت نشتا چې تر څو پره پښتون کوم په دې وطن کې خپله مقدمه نه وي راوړې دویمه خبره مونږ خاص کر خپل کم پرس مشرانو نه یو څو خبرې ډېر د وډکوالي نه زده کړې دي مور خاوره وطن د مور حیثیت لري دا موږ تاسو ټول اورېدلی دي ملګرو که په رښتیا د وطن د مور حیثیت لري نو پښتانه خو دومره نه وو بېقدره چې خپله مور دومره بېقدره کړي که دا کم پرس مشران پرشتیا دی وطن دی خاوره ته د مور حیثیت ورکوي نو وادی وري ستا د مور خاورې په وجود کینسر لګېدلې ده ستا د مور خاورې په خیټه باندې یو د تور بوټ سره ولاړ سړی دی چې وجود یې ورمفلوج کړی دی ستا د مور خاورې د وجود نه وسایل سره زر سپین زر تیل ګیس کرومایټ هر څه د دنیا دی مور خاورې په موږ باندې
هر احسان کړی دی په دنیا کې هر وسایل یې په خپله سینه کې راته ساتلی دي خو افسوس چې پښتانه د دې په وجود د خپل قوم د خپلو ځوانانو د بل د ګټې دپاره وینه تیوي او مور خفه کوي او د دې کینسر د دې د وجود تحفظ د دې د عزت تحفظ د دې په موجود هر ځوان تحفظ د هر مشر تحفظ که په رښتیا د مور حیثیت لري نو ځوانانو که مشران چرته په رښتیا د مور حیثیت نه ورکوي دا د موږ تاسو فرض دی موږ بیې ورکوو د حیثیت او انشاءالله د خپلې خاورې خپلې خاورې قدر به د خپلې مور غوندې کوو او مور بیا پښتانه دومره بې قدري دومره تذلیل ته نه ورکوي درایم کار کار ده چې د پښتون قام د دې غلامۍ ځان خلاصوي نو د دې دپاره د وطن هر سردار هر خان هر مالک هر مذهبي مشر ملا دغې ته د ځوانان د خپلې پاټۍ ورکران دا ټول خلک موږ ورته متحد شو او دې سردارانو خانانو او دې لیډرانو ته ووایو چې تاسو به مزید د دې وطن په دوه ټکو یو امن یو وسایل په دې باندې به تاسو موږ ته مشترکه یو پلان راوړئ او د هغې پلان سره به ځو چې د دې غلامۍ نه که چېرته دا سرداران د ریاست د مفاداتو تحفظ کوي لکه چې ویکو یا روان دی که چېرته دا خلک مزید موږ ته په یو پلیټ فارم یو قومي بیانیه سره مخ ته نه ځي چې د وطن تحفظ وکړو نو پکار دی چې دا ځوانان بیا د هر چا نه که منظور پښتین چېرته نه کوي داسې یوه قومي بیانیه ته نه تیارېږي اول به زه د منظور پښتین نه دا بغاوت کوو او ټولو سیاسي ګوندونو ځوانانو ته وایم چې بیا د خپلو لیډرانو نه د خپل تنظیم نه به تر هغه وخته پره بغاوت کوئ چې څو پرې یو مشترکه پلان راوړی نه خبره دا ده چې دا مشترکه بیانیه د خامخا مخته راوړله شي او په دې ده د قوم که مذهبي دی که کمپارست دی که هر څوک ته دا ده په مشترکه کار وکړي په دې نه ورستی که چېرته دا اتفاق جوړ شو دا وصول او دا د وطن یوه قامي بیانیه راپورته شوه په دې خاوره یو طاقتور هم نشته چې بیا د پښتون قام مخنیوی وکړي بیا به موږ خامخا خپل کیس ګټو اخیری خبره چې کله دا قوم راغونډ شي دوی د ذهني انتشار نه هم راوزي دوی د سیاسي انتشار نه هم راوزي او په یوه مشترکه لار روان شي نو په داسې وخت کې د ریاست واوري موږ به د دې ریاست نه د یو نوي سوشل کانټریکټ مطالبه کوو د یوې نوې ټینګې ټمکې مطالبه به کوو د دې ریاست نه په دې سوشل کانټریکټ کې آئین څه دي د مختلفو قومونو د مختلفو قبیلو په یو ځای باندې مشترکه د اصولو مجموعه ده چې په هغې باندې ټول سره راضي وي او په مخ روان وي نو موږ دا وایو چې دلته دغه آئین په اتفاق رائے نه بلکې په کثرت رائے باندې راغلی دی چې په هغه باندې د پنجاب سامراج قبضه ده موږ د دې وطن موږ د خپل پښتون قام د دې وطن د وسایلو او د دې وطن د هر ظلم پر خلاف یو نوی سوشل کانټریکټ غواړو چې د پاکستان په آئین کې د ما وسایل وضیح شي د پاکستان په آئین کې زما ژوند زما دا ځوانان زما تعلیم زما انډستری زما اقتصاد زما بارډر زما غرونه زما وجود چې دا هر څه نوی پکې محفوظ تر هغه وخته پره به دا د سره سوشل کانټریکټ موږ نه مانو نو آخر دې ځای ته راتلل دي او که کله په سوشل کانټریکټ خبره ختمه نشوه د ما او تا سره نه ومنله د دې پښتین قوم سره خپل دا حق شته چې هر لارې خوښه کړه د دې ریاست پر خلاف یې چې هر فیصله په قومي لیول وکړه انشاءالله چې بیا به موږ خپله مقدمه هم ګټلې وي وطن به هم ګټلی او د دنیا سره به د سیالۍ خبرې هم کوو
نور مشر منظور پشتین تذلیل یې روان دی. خو یوه خبره ده، دا څه اول ځل نه دی. دلته داسې خلک هم ناست دي چې درې درې کاله پنځه پنځه کاله یې جیلونه تیر دي. هر یو ځوان تیر دی، تشدد یې کړی دی. نو زما یقین دی چې مشر منظور پشتین به هغه جیل په خندا تیروي، د پریشانۍ د جذباتو د ډیر حد ته تللو فیلحال هیڅ ضرورت نشته. مرکزی کمیټي موجوده ده، تنظیم موجود دی. نو په داسې وخت کې خپل تنظیم ته غوږ ونیسئ، خپل مرکز ته غوږ ونیسئ. انشاءالله چې هر یو ورکر د منظور اوس منظور پشتین دی، نو انشاءالله تر هغه وخته پره به مزاحمت ورسره کیږي چې تر څو پره منظور پشتین د موږ په منځ کې نه وي. الله مو تل آباد ساتي.